او تا ویل چې زما خاندان ما ته وای چې ستا سترګې د کنجرانو دي، نو زم تا ته ویم چې ستا سترګې د کنجرانو دي، داسې سترګې دي والله چې څه نشو ویلی ستا سترګو په باره کې، مونږ تا ته څه نشو ویلی. هغه تماشګیرو ته پته را چې ما بار بار ویلي مونږ ته خپل پښتانه خواږه دي، د خپل وطن خاوره راته خواږه ده، خپل پښتنو بېزتی به مونږ نه کوو. دا میسج مې راته دروری میسج دی او ښه په چیلنج یې راته کوم چې غوږونه هم کولاو کوي، د غوږونو دا سوریم کولاو کوي، او ښه زما دا خبره به واورئ. سونه چې د سوشل میډیا وغړی یو یا د خیبر ټی وی ای ټول ښه د غوږونو دا سوری کولاو کوي، او زما دا خبره واورئ. سبا لاله که ماته چې څنګه د مخکې نه ګیلې وشوې چې تا په دې باره کې خبره کړله، په دې کې په دې کې وروره زه منم، زه د هره ګیله منم، هره خبره مې ومنله، او هر هغه ویډیو ما ډیلیټ کړه، اما د موبایل نه لرې کړه. خو زه بیا هم د چا نوم نالم چې چا راته ووي څوک وو او د کوم ځای نه وو، او ما را چا خبره ومنله، او په ما پسې میسج چا کړی، ما ته په واټساپ چا ووي، او ما ته کوم سړی دغه وکړو نه، زه را چا نوم نالم، زه را چا ذاتي بېزتي نه کوم. صحیح ده، خو زه دغې پښتون ته وایم چې اوس یوه ښځه راپاسي او هغه ووایي چې د پښتون په معاشره کې ښځو ته تکلیف دی. وروڼه دا میسج مخې ته شیر کړئ، پښتون ښځه آزاد نه پرېږدي، او پښتون چې دی نو ته نورو قومونو ته وګوره، او پښتون چې دی نو د ښځه په کور کې بنده کړي، او دا یې داسې نه پرېږدي لکه څنګه چې سړی کار وکړي، د سړي په شانتې نه پرېږدي. نو اوس په زه لږې سختې خبرې کوم وروڼو، خفه کېږئ به نو. زما د دغې شان رنډیانو ښځو دپاره یو میسج دی چې نه قام پیژني، نه قبیل پیژني، نه خاندان پیژني، نه اسلام پیژني، نه پښتو پیژني، او نه پښتو غیرت پیژني، او نه په پلار کې پښتو غیرت شته. نو دغې رنډیانو ته زما میسج دی چې کومه رنډیانې په پښتنو باندې تومت لګی او غونډ پښتانه یادی، نو تاسو به دا رنډیانې پیژنئ چې زه کومه رنډۍ یادوم، نو هغه تاسو پیژنئ. زما دا میسج و ته ورسوئ، کوشش وکړئ چې زما دا میسج واوري. که په دغه شان شکل کې یا رنډیانې موجودی او یا رنډیانې راځي، او یا دې نه پس نورې رنډیانې راځي، نو زه هغو ته دا وایم چې لګوئ. پښتون که پس په ښځه ستر کوي، په خور ستر کوي، ښځه آزاد نه پرېږدي، لور آزاد نه پرېږدي، نو زما اسلام ما ته وایي چې ته به ښځه آزاد نه پرېږدي لکه د غوا بیزي. وی شوې، زما اسلام زما دین ما ته وایي چې ته به خپله خور او مور، خپله ښځه به د کور نه بهر ته نه پرېږدي، ښځه به په کور کې دن نه ساتي. نو دغې رنډیانو دپاره زما دا پیغام دی، زما دا میسج ورته ورسوئ، خو په سختو الفاظو کې. که تاسو ځئ مثال په طور یاره چا سره ویډیو جوړوئ، یا ټی وی چینل لځئ، یا د سیند غاړې ته ځئ، یا ګودر ته ځئ، یا چرته د سوشل میډیا چې دا کم دلالان دي دغو سه ګرځئ او ویډیوګانې دله جوړئ، او د پښتون پوزه کټکۍ، او دغه پښتانه تاسو ته نه وایي چې ته ولې د پښتون دا معاشره یادې، نو زه راته وایم زه ستاسو پلار یم، زما خبره واورئ، زما خبره واورئ. زه راته دا وایم چې په پښتو کې چې دا کومه ښځه مونږ په کور کې ساتو، نو دا زه نه وایم چې زه ښځه په کور کې ساتم، یا خور په کور کې ساتم، او یا خور او لور له د بازار د تلو اجازت نه ورکو، خور او لور له په ټی وی د چینل اجازت نه ورکو، خور او لور په فیسبوک باندې پرېږدو. نو دا خو لاول چې دی نو مونږ مسلمانان هم یو، پښتانه هم یو، نه به پښتو کې داشته او نه به مسلمانۍ کې داشته. زما اسلام ما ته دا وایي چې خپله زنانه په خپل کور کې په داسې طریقه باندې ساتي چې بهر په لاره باندې مسافر تیریږي چې د هغې آواز ونوري. دا زما د اسلام خبره ده، صحیح ده، او دا زما د دین خبره ده چې ما ته زما اسلام سوی، او انشاءالله مونږ په هغه اسلام عمل کوو. د پښتون لاول اسلام دی، لاول ته زه د اسلام په شریعت کې دنه خبره کوم، صحیح ده. زما حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها چې وا د زنانه لپاره دونه ستر پرز دی چې زه وای کله وپات شوم او مقبرې ته مې وړئ، نو زما په کټ باندې، په کټ مبارک باندې به داسې یو جال جوړ کړئ، یو کپڑه به پې واچوئ چې څوک ما وینني چې په دې کې فاطمه رضی الله تعالی عنها پرته ده، یا دا پیړه ده، یا وچه ده. زما اسلام ما ته دا وایي د زنانه لپاره دا وایي. نو زه د غیرانډیانو ته زه دا وایم چې هغه هم یوه زنانه وه، هغه هم زموږ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم لور وه. نو ای رنډیانو، پښتانه هم بدنامه وایي، زه اول د اسلام خبره کوم، وروستې به خبره د پښتو کوو. چې د مرګ نه پس ما ته دا یو میسج پرېښی دی، زما د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یو بهترینه، یو پاکه لور، یو مبارکه لور، چې زما خور او مور ته دا میسج پرېښی دی چې د مرګ نه پس بم زما په کټ باندې چې د جنازې کټ مې وړئ، نو داسې گنبد به پې ساس کوي، او صادر به پې خور کوي چې زما وجود څوک ویننی،
چې زما وجود څوک وینني صحیح ده او زما په اسلام کې دام دی چې موږ کله قبر ته زنانه کوزو نو موږ ورته ګیر چاپیره صادرې ونیسو او صادرې موږ ګیر چاپیره ونیسو او د هغې خپل یا ورور یا کاکا یا ماما یا لاله راشي او قبر ته کوزی او قبلې ته مخ سم کړي دا صادرې ورته موږ ولینیسو چې څوک د دې بدن وینني الن بیا په کفن کې پټی چې څوک د دې مخ وینني بدن یې وینني د دې وجود وینني دا زما د اسلام خبرې دي بقایه کې دغې جنۍ پلار وایي چې ته تا ما ته بېغیرته وینو بېغیرته تورې که سپینی ستا دا لور چې روانه شي په ټي وي چینل باندې انټرویو ورکوي د سیند په غاړه په پښتو پسې لګیا ده په تا کې مې کار نشتی نه مې ستا په دې لور کې کار شته دا د پرتوګو کمیس پاک وباسي لکه څنګه چې د علي شاه مور وخت کړی دی او څنګه چې د علي شاه په خپله وخت کړی د هغې پلار خو د پښتون نوم دې نه یادوي او موږ ترې معاشره نه خرابوي او دا دې نه وایي چې پښتون ته د دا اجازت میلاو شي د پښتون ښځې خور ته چې دا بازار ته وځي او دا په سوشل میډیا باندې راشي او دا خلکو له انټروی ورکړي نو دا زما خصوصا د هغې پلار ته پیغام دی چې دله بړوا ته برې دا لور کینې او ته برې دې عقل کولاو کې بېغیرته نه بېغیرته بچیا د دله بچیا تره دیرسه تعلق ساتي او په سواد کې پاتې کیږي د بېغیرته بچیا تا چې د ګل په شان دا لور را پرېښته چې د سړي مثال له سپي د سپی هم نه پرېږدي دا برته زه ووایم چې سپی هم نه پرېږدي سپی او په دې نن سبا وخت کې خو برته زه دا ووایم چې ماشومانې سزینا کوي ووژني د ماشومانو سزیناګانې کوي او د ماشومانو وړو څه وژني ستا دا لور به چا پرېښي څه او یا به دله دا څوک پرېږدي څه او یا دا په عزت کې ده څه چې دا زما د پښتو په معاشره پسې لګیا ده او خبرې کوي دا کنجره به څوک پرېږدي څه او یا دله دا څوک معاف کوي څه زما خبرې به لږې سختې خو ته به اورې دله بړوا زما نه خبرې واوره دا خبرې زما ټولې نور احساس ته که نه د نور احساس پلار ته دي دا خبرې زه ټولې د نور احساس پلار ته کوم هغې بړوا ته کوم چې بړوا ستا دا لور ځای په ځای راځي او ویډیوګانې کوي زما دا لایف ورته شیر کوي وروڼو چې د اواز مې ورته ورسي د نور احساس پلار ته زه دا وایم چې ته خو پخپله یو بړوا سړی یو دله سړی یو کنجر سړی چې تا لور پرېښته د ګل په شانتې لور ده چې د هغې سترګې موږ وینو زموږ دا زړه درد درد وکړي لیونیم کړي داسې خو سترګې دي خو خیر الله ولا ورکړي خیر دی موږ به زړه صبر کوو دا خو ورته زه پاکه خبره کوم چې د هغې سترګو ته موږ نشو ټینګېدی او هغه لور چې دا تا راوښکل او د پښتو معاشره یې رانه خرابه کړه په ټي وي چینلو باندې خبرې کوي او د فیسبوک نه او د یوټیوب په چینلو باندې خبرې کوي او غونډ پښتانه بدناموي نو زه تا ته وایم چې دله د اوسه ته به دله یې ستا به په لور لاس نه رسي تا به لور ازاده پرېښي خو موږ دلهګان نه یو ټول پښتانه دلهګان نه دي ته به د اسلام د خبرو نه انکار کې د نبی علیه السلام صلی الله علیه وسلم د حدیث نه به انکار کې د حضرت فاطمې رضی الله تعالی عنها د هغې خبرې نه به انکار کې چې د مرګ نه پس هم زما په جنازه باندې یو جال خور کوي او یو صادر به پی خور کوي چې زما قد څوک ویننی نو دا خو زما د دین او د اسلام خبره ده او زما د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې کله یوه زنانه په غولي کې مونځ کوي غولی موږ هغې ته وایو لکه د برانډې نه چې بهر یو ځای هغې ته وایو نو هغه دې په غولي کې مونځ نه کوي په برانډه کې دې مونځ وکړي صحیح ده ښه د هغې نه پس که کوټه یو په کوټه کې یو پاک ځای خالي نو دا دې په کوټه کې مونځ وکړي او بیا دې چې په کوټه کې مونځ کوي نو دا زنانه دې بیا د کوټې په یو ګوټ کې مونځ وکړي زما اسلام د مانځه دپاره دا اجازت ورکوي او په دې طریقه ده زنانه ده د مونځ دپاره اجازت دی خا کمی خزی چې په دې سر کې دا قب ساس کړی ورسته لکه د اوخ په شانتي په دې باندې د الله ناله توریږي کمی خزی چې داسې جامې کړي چې سینې پکې ښکاري سینې او پتنانې پکې ښکاري او کوناټي پکې ښکاري او داسې پیکس جامې سازي کړي چې د دې با قیده پته لګي چې په دغه ځای کې د دې سینه ده او په دغه ځای کې چې دی نو د دې ملا ده او دغه سټ او دغه کوناټي دي نو په داسې ښځه باندې ناله توریږي د اسمان نه زما له طرف نه نه د الله له طرف نه پینالت ورېږي او زموږ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم حدیث دی ده نو دا تاسو اورېدی شئ او ډېرو مسلمانانو به اورېدلی زه نن د نور احساس ته پلار هغه عقل کولاوم چې کم عقل الله پاک انسان له ورکړی او هغه غیرت یې کولاوم او هغه غیرت یې رایخوم زه کوشش کوم چې را کولاو شي او هغه د اسلام خبرې ورته کوم چې دا کومه کلمه یې ویلله نو زه کوشش کوم چې زه یې رګونه را کولاو کړم تاسو کوشش وکړئ چې زما دا ویډیو ورته اپلوډ کړئ او دا ورته شیر کړئ چې دا ورته ورسي صحیح ده نو زنانه ته دا اجازت نه دی ورکړی شوی زما په اسلام کې چې دا په کور کې په تیز آواز خبره وکړي چې بهر په لاره باندې کومه خلک تیریږي او هغه یې واوري صحیح ده
نو زه نو را احساس ته وایم چې نو را احساس که ته میړه غواړې نو تا ته به یو زر مړونه ښه ښکلې او ښه ښایسته میلاو شي، خو د پښتون نوم مه بدناموه. صحیح ده که ته میړه غواړې ستا ر تبې میړه به تا ته میلاو شي، خو پښتون مه یادوه. صحیح ده که ته په سوشل میډیا کې مخې ته تله غواړې کنجرې، نو مخې ته لاړه شه، خو ته پښتون او د پښتون نوم مه بدناموه. ته موږ ته د پښتون معاشره مه خرابوه. ته چې دا کوم دعوت ورکې او دا کومه دعوت دی ستا او ته دا کومې خبرې کوې، نو ته زموږ خویاندې میاندې په حاشۍ طرف ته راولې. نو کنجرې ته خو به کنجرې، ستا پلار به کنجرې، بېغیرته به د مسلمانۍ نه به بهارې. موږ خپلې خویاندې میاندې په داسې قسم الفاظو کې نه پرېږدو، او الله دې هغه ورځ نه راولي چې راله که نه، نو الالیکل به مې ټوټې ټوټې به م کړي. نو ته دا مه وایه چې پښتانه بېغیرته دي، ټول پښتانه ستا د پلار په شانتې بېغیرته نه دي. ښه، ستا پلار ته به زه یو غټ ډله د اوس یو بړوا ووایم چې تا خپل غونډ خاندان یاد کړی دی، ټولې ترورانې دې یادې کړې، او تا ویلې چې زما خاندان ما ته وایي چې ستا سترګې د کنجرانو دي. نو زه هم تا ته وایم چې ستا سترګې د کنجرانو دي، داسې سترګې دي والله چې څه نه شو ویلی ستا د سترګو په باره کې، موږ تا ته څه نه شو ویلی، هغه د تماشګیرو ته پته ده. ښه، بیا زه هغې بېغیرتو پښتنو ته وایم چې کوم د نوره احساس تصویران شیر کوي او د نوره احساس ویډیوګانې شیر کوي او نوره احساس ته وایي چې ډیر ښه او زبردست او ماشاءالله، نو ای بېغیرته دله د اوسه، وایي نن چې دی وایي نن زما وار دی او سبا له ستا وار دی. نو زه تا ته دا وایم چې نوره احساس د پښتنو بېزتي کوي، په پښتنو پسې خبرې کوي، کمنټسونو والا ته وایم او چې څوک یې ویډیوګانې شیر کوي، نو هغه ته زه دا وایم چې ای دله د اوسه تر پښتون بچی نه سه، هغه خو د غونډو پښتنو خلاف ته تر پښتون نه نه شوی سه، ولې ته مسلمان نه سه، ولې زما د اسلام چې کومه څه وایي ته ستا په هغې باندې عمل نه دی سه، چې ته د هغې په ویډیو باندې کمنټس کې زبردست واه واه او ډیر ښه او واه واه او بیا ووایه، نو ولې بېغیرته، ولې بېغیرته.